بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما ګران خواږه ملګرو دوستانو. اهم معلومات د سره شیر کوم او اهم معلومات دغه دي چې تاسو کم از کم دلته چې کوم جلسازان دي ایجنټان دي مختلف په نړۍ کې روزانه په باندې کروانو څو وخت کې تیشي شوی دي چې کم از کم تاسو هغه نه ځان بچ کوئ او په دې حواله سره اهم معلومات درکوم. افغان پاسپورټونه جعلي ډیر جوړیږي نو د کې اهم معلومات تاسو په دې وجه نه وي چې تاسو ته مخکې پته ولګي چې یو کې ویزه هم جعلي لګیدلې دي. نو کړه لایک سبسکرایب لازمي راکوي چینل مې دا مخکې لاړ شي نور تاسو دعاګانې وکړئ او موږ به تاسو ته اهم معلومات درکو. ورزو اول د امیګریشن د اف ای لخوا چې اف ای دغه تاسو ته کوم چې نن په ایرپورټ کې وزرنا او 15 مشومان عمرونه چې کوم 10 کالونه تر 18 کالو پورې درمیان کې عمرونه او دا 15 مشومان ورسره او دا زرنوا او د افغانیوا او دا نن اسلام آباد ایرپورټ کې گرفتار شو. په سمره گرفتار شو چې د دغه پاسپورټونه چې تاسو دا ګوري دغه پاسپورټونه چې کوم هغه بالکل لیدې خو شي او دا جعلي پاسپورټونه او دغه ته ایجنټانو یو کې ویزه یو کې پروسس هم کړو او یو کې بقاعده او ته انټری کړی شي او هغه کې خصوصا انټری معلومه شي وا خو په شک بنیاد باندې بیا یو کې هم په دغه باندې هغه په نو ته پاسپورټونه بیا بقاعده افغان ایمبیسي بیا خپل ډایرکټریټ پاسپورټ کابل ته چې کله دا معلوم کړی شول نو دغه جعلي ول نو یو خو چې موږ کوشش کوو چې دا زرنه سره ملاقات وشي او ولې چې بیا فری تفتیش روان دي. بهرحال دا خو به اسورت وایي چې ضمانت پوشي خلاص بشي خو بیو خو د دې ریکارډ خراب شو. دویم چې کوم یو کې ولا هغه تاسو مشکل چې دا دوباره چرتا هم پریک دی ولې فنگر پرینټ ارسونه ولګیدل هغه نه علاوه یو کې چې کوم پروسس کوي نور افغانانو ته یا نور خلکو ته هغه ته هم مشکلات پیدا شو ولې چې هغه یې چې دا څنګه کې صدا چې دومره پوری جعلي کارونه کیږي. دویمه خبره زنانه ته خاصم نقصان میلاو شو چې تقریبا $13,000 یادوي چې هغه $13,000 د ایجنټانو نه اخستي وي. اوس دوره غټه پیسې اماونٹ لګاونه یو نقصان خودی ته شو. دویم چې کم دی دو تتللې واپس دو خو دوباره یو کې ته یا بل حکومت هم کې دي شي لاړ نشي بار ولې چې دوره پوره ویل کیږي. او بل خبره چې کوم غټه دا هغه دا چې د نورو خلکو ته څومره مشکلات اوس پیدا کیږي دا به هم ورسره شي ولې چې اوس وچو سلام دوسه خبره کومه ځا اکثر نو اوس بدغه چې کوم یو کې کیسونه دي یا یو کې دا شي کینیډا دي نور دي نو هغه ځکه دا خبر پیلاو شي نو به سیاریږي چې پښتانه او بیا خاص کر افغانان دا شانتي کیسې کوي دا یو ډېر امپورټنت غو مې تاسو سره شیر کوم. دویم چې کوم دي دا تاسو لیدې شي کروڑو روپے کوهاټ کې دا کوهاټ کې نیولې شوې دي او کوهاټ کې دا تاسو ته خیمه 7 کروڑ 49 لاکھ روپے دي چې دا هونډه کاروبار ولا پیسې دي. دا غریبان هم د کاروبار ولې پاکستان چې کله اعلان کړي خو تاسو رجسٹر کوي یار دومره ټیکس ناراضي خپل یو لایسنس واخلي په لایسنس طریقې باندې دا ایکسچینج کاروبار کوي نو ولې تاسو دومره پرې غلط کوي. د سره او دا پیسې خو یقینا چې دوبه قطر د نور خلکو رستولې دي دا او دغه پیسې به دلته کې تقسیمي خپل کمیشن دوه خپل یو ترکه کار وي خو بهرحال دغه 9 کروڑ روپے لکه جوړیږي 7 کروڑ 49 لاکھ روپے او دغه کوهاټ کې بقاعده توګه یو پیک اپ نه برآمد کړی شوی دی. دا پیک اپ اطلاع او چاپمار ټیم چې کوم کډ کالج چیک پوسټ کوهاټ سره دغه عمل کې راغلی دی خفیه اطلاع د ملو شوی و او ابتدایي تفتیش چې کوم دی په هغه مطابق دا حواله هونډي کاروبار ولو او دا اوس حراست کې اخیستل شوي دي پیسې هم ترې اخیستل شوي ضبط کړي شوي دي او دغه ملزمان هم ګرفتار کړي شوي. دغه شانتي یو بل هونډې کاروبار والا هغه 4 کسان چې کوم دي ملزمان هغه رنګي هاتو ګرفتار کړي شوي دي او دونه هم په دې کې مختلف کرنسي دا ډالر هم دي ریال دي او نور ملکونو غیر کرنسي هم شامل ده او دغه ملزمانو هم بغیر لایسنس بغیر هغه چې کوم دغه هونډي کاروبار کولو او دغه نیولې شوي دي بازار لوړ دیر کابل بازار
سوات سره دا گرفتار کړی شوي دي او دا مجموعي توګه چې کوم دغه پاکستاني پیسې راځي او دا هم په کروڑو کې راځي او دغه کې هم لکه غیر ملکی سعودي ریال درهم سټیرلین قطر ریال برطانوي پاونډز او ډالر وغیرہ شامل وو. دا هم د اونډای کاروبار لکه دا تاسو ته مې لګي چې دا خلو چې کوم اف ای دی وخت کې حکومت چې کوم پالیسی یا کوم په دغه چپ مارټي منی یقینا چې غیر قانوني منی خاصه مو کیږي خو دا مې تاسو سره شیر کړل چې دی وخت کې اف ای څه کوي روان دي او چپ مارټي مونږ روان دي خو بل طرف ته که تاسو وګورئ چې کوم جلسازان دي ایجنټان دي یا دا مختلف دوکاباز دي زه خو دې ته حیران یم چې دا خلک په دوه غټې پیسې ورکوي مونږ ته خو دومره مونږ باندې څوک اعتبار نه کوي خو دا خلکو باندې بیا اعتبار څنګه راځي د ایجنټانو باندې یقین ما ته دا خبره هم ډېر ډولې چې ما ته خپله باندې چې څومره دلته یار دوست وي یا څوک پېژندګلوي وي نو ما ته فون راشي چا سره فراډ شوي وي چا نه ګاډي فراډ وي چا سره خپلوان هم پکې شته چا سره ځمکې فراډ وي چا سره دا پیسو ویزو نو زه هغو ته دا وایم چې ظالمانو چې کله مې ورکولې نو هغه ټایم تاسو ته زه یاد نه وم او اوس تاسو ته زه یادېږم نو بیا ورپسې منډې تړې هغه موږ حیران وو چې یاره دوی ته څنګه دا एकदम سره و خپل جادو وکړي. بهرحال ما وایي چې د کې تاسو ته زه لږ معلومات درکړم یو خو تاسو د ایجنټانو نه ځان ساتئ بل طرف ته چې کوم حالات دي حالاتو تقاضې مطابق موږ تاسو انفارمیشن هم درکړو. ډېره مننه خوشحاله او آباد اوسئ.